د تخبې ښارګوټي مشهورتیا یوازې د دې ځای کندرات نه دي بلکې کباب هم دي. کباب خو اوس په هر ځای کې پخیږي او خوړلی کیږي، خو د تخبې کباب څه داسې مشهور شوي دي چې د لرې لرې نه پسې خلک راځي. ځینې ملګري یو بل ته وایي چې ځای چې تخبې ته لاړ شو کباب به وخورو او د کندراتو سیل به پکې هم وکړو. د تخبې کاټن مل کې مزدوري کوونکی یو ځوان ابراهیم څوک چې د ګل احمد هوټل کې ناستو او کباب یې خوړلو، هغه نه مې چې کله وپوښتل چې ته څنګه کباب له راغلی نو جواب یې صدارنګ راکړو. بس پاکستان میچ به وګټو، بس موږ په خوشحالۍ کې رالو کباب مو خوړل او ګل احمد کباب ډېر مزدار دي او بس موږ لاهور کې هم دا وایو چې ګل احمد کباب ډېر مزدار دی او تاسو لاړ شئ ګل احمد کباب وخورئ. په تخبې کې د کبابو لومبنی کړی په کال 1930 کې د صفدر هوټل مالک حاجي غلام حیدر جوړ کړی وو چې ورسره وروستو بیا حاجي ګل احمد هم کړی وو لګولو او د دې دوو کړو نه د تخبې کباب مشهور شولو. ولې اوس د بازار کې 12 د کبابو کړي دي. 3-4 کاله وړاندې به د هوټلو کې دومره راشو چې به کله چا کباب اخیستلو نو انتظارونه به یې ورته کولو. ولې اوس د ترهګرۍ او د تخبې د چینو مل بندېدلو له امله د کبابو هوټلو باندې دومره اثر غورځېدلی دی چې مالکان یې هم افسوسونه کوي. د صفدر هوټل مالک لیاقت علي وایي کافي متاثره شوی دی د دهشتګردۍ د حالاتو په وجه باندې چې کوم دلته ټورست چې به کوم راتلل هغه بالکل په نسباني حساب دي نه راځي. بل دلته دي د تخبې شوګر مل یو ښه کافي غټه کارخانه وه، د هغې د بندش په وجه باندې دلته چې کوم دی د موږ په کاروبارونو باندې ماسر پرېوتی دی. یو طرف ته خو ترهګرۍ دا کاروبار زیاتمن کړی دی، ولې بل خوا د غوښې، غوړو، پیازو او انډو قیمتونو زیاتېدلو له امله کباب اوس د غریبو خلکو د خوراک نه وتلی دي، ځکه چې اوس د 6 په ځای په 250 روپۍ کیلو کباب خرڅېږي، ځکه یې د ځایي خلکو هم خوراک کم کړی دی. خو بیا هم چې چا کره میلمه راځي نو کباب ورته خامخا راوړي، ځکه چې تخبې کې میلمه کېږي نو کباب به خامخا خوري. اسلام الدین ساجد، وایس اف امریکا، پېښور.